الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله مولانا العظيم ډېرو محترمو صبح نه د کرونا وایرس ته وجه نه د اسلامي مدارسو او دارنګه تعلیمي درسګاهونو کې تعطل راغلی دی. لہذا اسلامي درسونه او دارنګه مذهبي درسونه هغه بند دي. خدای دې جزای خیر ورکړي بعضې هغې ملګرو را چې هغې آنلاین سو پروګرامونه چې کوم دی هغه شروع کړي دي دې لپاره چې خلک د هغې نه فایده واخلي او هغې په دغې باندې چې کوم دی هغه خپل وخت مصروف کړي. په دې کې مکتبه اسلامیه شیرګړ آنلاین اسلامک ایجوکیشن مولانا امین الحق صاحب د هغې چې کوم دی باقاعده آغاز کوي او په دې کې به انشاءالله تعالی دور تفسیر بیانېږي د قرآن مجید ترجمه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مبارکه د رمضان مبارک را روان دی دغه متعلق فضائل او مسائل دا به انشاءالله په دې کې بیانېږي. نو ټول خلک په زیر دې باندې چې هغې نورو مصروفیاتو کې وخت تیر کړي دغه اورېدل د قرآن مجید ترجمه تفسیر دارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث رمضان مبارک متعلق مسائل او دارنګه فضائل اورېدل دا کارونه په دې باندې وخت مصروف کی تلاوت باندې ذکر اذکار باندې انشاءالله د دې وخت به چې کوم دی هغه قیمتي شي. نو څو ورځې بعد باقاعده دا هغې چې کوم دی افتتاح کیدونکي ده د ټولو چې کوم دی هغه مسلمانانو د دې علاقې په دې علاقې مسلمانانو خدمت کې خاص دی نوجوانان وي که نارینه وي که زنانه وي کور کې هغه ولګولی شي نو کور ټول بندیان نه هغې نه فایده اخیستلی شي. داسې موقع چې کوم دی هغه کمې کمې چې کوم دی هغه راځي لہٰذا دغه موقع نه چې کوم دی هغه فایده واخیستلی شي نو وخت به هم قیمتي شي او دارنګه چې کوم دی فایده به هم د دنیا او د دین دواړه فایده به انشاءالله حاصله شي. نو زما بیا یو ځل چې کوم دی هغه پیر نیټورک چې کوم دی مسلمانانو ته وآخر دعوانا ان الحمد لله. الله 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 الله